سنگری و سنگری یو کس را روان ده سنگ کس ده پیاده کس ده یو شای امور سره ده بس ورتو گوره ورتو گوره سنگری کس ډیر نږدې شوې بس ژغ ور باندې وکه ودروه او سړیا ودرځه اوهو ودرځه ورته پښتنه ځنې وکه چیرې ځې خیر ځوانه چیر جه چیر د مخه کړګی ده زما سفرم په مخه د ترکیه لزم خیر ترکیه سکه بس زما مجبوری ده دلته په وطن کې دا حال دی نو مجبور یم چې بل وطن ته مهاجر شم په وطن کې سال دی خو امن امان دی چیر ځې بس ما مجبوری ده خیر ته ولې ځې څه مجبوری ده تا دلته څه دنده کوله زه دلته په وطن کې انجینیر وم ها چې انجینیر وي نو ته وطنه کې جوړ ځای نه کن جوړ بیا به څوک جوړوي ته بالکل له دې وطنه نه شې تلی ته بیا هم جوړوي او زه بیا هم جوړوم نو جانه زما دلته هېڅ امکام نشته زه نور په دې وطن کې پاتې شم ته چې د څه ډار لرې د هغه شي زه وتا ته ذمواري درکوم خو ته به له دې وطنه نه ځې ته هېڅکله نه شې تلی ته چې ته د دې وطن سرمایه یې ته چې دا خپله انرژي په بل وطن کې ضایع کوې ته دا انرژي په خپل وطن کې ضایع کړه چې زموږ وطن جوړ شي ستا خبره هم صحیح ده وروره تبا جان تا جای تا تا زو با در آقوارم یو میان تو در اجام او سنگری تا دا او برا را آه تا دا او برا را آه بس در لامی نا دی درو آم خسته السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر جوړ ته وچ شو دا اوبه یا زین شو اوبه نه شو یار ما ویره دا صفا اوبه دي دا دونه سفر دا کړه اوبه وچ شو خله تنج مړ سوې اوس ما خبره واوره ته جبر کمال یار اغلې ته بیرته پر اغلې یار باندې خپل کلی او خپل کور ته لاړ شي صحیح ده بس صحیح ده ورور زما تا سر ده زیات زما تا موعده سو ته خپل کلی او خپل کور ته ځان رسې صحیح ده بیا جبر بل خو لاړ نه شي یا پیغام کول دي کول صحیح ده صحیح بس په مخه دي شه الله په امان